څنګه چې مونږ وکتل نو چې کوم دنو یوټیوب باندې مونږ اکاونټ جوړ کو بیا چې یوټیوب کریټ سټوډیو باندې چې مونږ لاړ شو نو دا چې کوم دنو انټرفیس مونږ دغه کو اکټیو کو او اوس به مونږ ګورو چې یو ویډیو به څنګه اپلوډ کیږي په یوټیوب باندې مونږ به دا آپشن چې کوم دنو دا آپشن دی دې باندې به لاړ شو اپلوډ به چې باندې به چې کلک کو نو دا به سلیکټ فایل ټو اپلوډ اور دا به ویډیو به مونږ اپلوډ کوو لیټس ٹرائی کی زمون سر اچر تاوڑو کے ہوندی ویڈیو ہی آغا بے مونگ با اپلوڈ بکو دل دے ویڈیو با مونگو گورو دا اوڑو کے ہوندی ویڈیو بھائی شاید دا به اپلوډ کو دا چې مونږ اپلوډ باندې کلیک کو نو دلته مونږ به خپل ویډیو نوم به ورکو نوم نه وروسته چې کوم دی نو بیا دلته مونږ هغه باره کې ډسکرپشن به ورکو او څنګه چې کوم دی نو دا ویډیو په ویب اسمبلی په باره کې چې مونږ بولته ولیکو واټ از ویب اسمبلی دا ځانې به مونږ خپل با ویډیو په ډسکرپشن کې بولی کو دلته به مونږ ټیګ ولي کو څنګه چې کوم دنو اپلیکیشن دی دا یو ټیګ دی او یا چې کوم دنو ویب اسمبلی بل ټیګ دی نو دا ځانې ټیګونه به مونږ ولګو بیا چې کوم دنو دې ځای نه چې کوم دنو مونږ خپل ویډیو په بار کې تھمبنیل به ولګو څنګه چې کوم دنو مخکې دا راته اوس مونږ دا سیټ کو تھمبنیل تھمبنیل چې زموږ ویډیو چې کوم دنو شیر کیږي نو هلته چې کوم دنو داسې تصویر به ښکاري هغې نه وروسته چې کوم دنو مونږ به دلته سیټینګ به کوو چې دا پبلک هر یو کس کتی شي سرچ کولی شي انلیسټډ چې کوم د چا سره به د ویډیو لینک وي هغه چې کوم دی اونلي کتی شي پرایویټ چې کوم دی اونلي چا چینل جوړ کړی هغه یې کتی شي او شیډیول چې کوم دنو مونږ په دغه ټایمنګ چې کوم دی شیډیول لګو شیډیول مطلب دا ده چې اوس کوم دنو دا ویډیو اپلوډ شي او کوم دنو د فلانې ټایم باندې به د یوټیوب ته بلار شي نو هغه به مونږ دې ځینې کولی شو دا پوره سیټینګ چې کوم دنو دا مونږ له یوټیوب سہولت ورکوي او دا ډېر غټې سہولت دي چې کوم دنو اوس مونږ به دا ویډیو اپلوډ کړو چې کوم دنو مونږ غواړو چې بایلا یوټیوب ته په دې ټایم باندې دے اپلوڈ شنو آغا پاگا ٹیم باندے ستاسو لوکل ٹیم پہنچت کی جالتا سو سا بل ٹیم خوال غواڑے چھ پھائی فلانی ٹیم باندے بیالتا پلے لسٹ دے پلے لسٹ مثلاً دا ایسی چھ یو ستاسو ویڈیو سیریز جوڑ کو تدیف سیریز چھ گمدنو 30 ویڈیو گانی بھائی آغا کیا والا ویڈیو دائی دویم بدائی درم بدائی آغا ویڈیو گانی سیریز کے جو گمدنو تاسو ویډیوګانې اپلوډ کو بیا چې کوم دنو تاسو غواړئ چې بایله کده سیریز سره چې کوم دنو خلکو ته دغه اخکاره چې نو هغو لپاره به تاسو دغه پلے لسټ به جوړ کړئ دلته پلے لسټ جوړیږي که مخکې پلے لسټ یا هغو به دلته راځي او بیا چې کوم دنو مونږ دلته نه څنګه چې پبلش وکړو نو دا شیډیول دی نو مونږ پبلک وکړو چې پبلش دا چې پبلش شو نو دا زموږ ویډیو په دغه یو آر ایل باندې دا ویډیو هر څوک کتلی شي دا یو آر ایل به چې مونږ کولو کو اوس چې کوم دنو دا وګورئ دا زموږ ویډیو چې کوم دا هغه یوټیوب باندې دا هغه لایو شو اور دا ویډیو مونږ به دا یو آر ایل چې کوم دنو چا سره دا یو آر ایل یې هغه سره مونږ شیر کو هغه دا ویډیو کتلی شي او چې کوم دنو دې نه زده کولی شي یا چې کوم دنو سا نور فایده وچتولی شي نه قشان دی اوس به مونږ دغه ویډیو کې مونږ زده کړو چې څنګه ویډیو اپلوډ کوو بیا نور ویډیوګانو کې مونږ مخکې ته نور په خپل په چینل په باره کې به زده کوو هر یو کمپوننټ به زده کوو چې دا کمپوننټ څه کوي دا څه کوي دا څه کوي تر هغه پورې مال اجازت راکړئ ډېره مننه.